ډیره مننه سپیکر صاحب تاسو ډیره شکریا ادا کوم د بجټ سپیچ نه مخکې زبه د عثمان کاکړ حواله سره یقینا چې یو داسې شخصیت په پښتون قام مینه انسان یو داسې درون انسان چې زما په خیال پښتون قام قسم رحم ځوانانې دي پیغلې دي واړه دي نن د خفغان اظهار کوي زمونږ ټولو دپاره هغه یو ډیر ویاړو الله تعالی دې جنتونه نصیب کی مونږ ټول د هغوی په دې غم کې شریک یو د عثمان کاکړ دپاره یو شعر ویم چې خدای دا لارې کوسی چر بې جانانه مکې خدای دا لارې کوسی چر بې جانانه مکې که بې جانانه شي وطن به راته وران ښکاري سپیکر صاحب د بجټ حواله سره زما په خیال یقینا چې یو ډیر مهم ورځ وي چې کله بجټ پیش کیږي او د بجټ د تقریر حواله سره خو ظاهره خبره ده چې فائنانس منسٹر صاحب کم بجټ پیش کو نو کم جمهوری روایات چې دلته تاسو په پارلمان کې وکړه تاسو کې نه هاوس آرډر ان هاوس شوکت شوکت یوسف زئی صاحب اب باتیں نہ کریں آپس میں نو کراس ٹاک زمونږ د پارلمان چې کوم جمهوری روایت تاسو کتل چې د بجټ په ورځ باندې نو دا صرف د اپوزیشن د پاره یا صرف د حکومت د پاره نه بلکې دا د ټولو پښتنو د پاره د ویاړ خبره ده چې زمونږ د پښتنو یو خپل کلتور دی او په هغه کلتور کې دنه چې کوم د بجټ حواله سره ماحول نو هغه زما په خیال د ټولو د پاره د ستاینې وړ دی زبا د صحت حواله سره ځکه چې زما په خیال په ټوله نړۍ کې د کووډ یو داسې وبا راغلی وه چې په هغې کې زمونږ صبح هم ډیره زیاته سفر شوې ده او یقینا چې په هغې کې ډیرې زیاتې ستړې او ډیرې زیاتې ستونزې هم مخې ته راغلې دي میڈم سپیکر صاحب د هیلث حواله سره ما خبره کوله چې کم انشورنس والا خبره دلته شوې ده یا صحت انصاف کارت خبره کیږي او د لس لک روپو حواله سره چې کومه خبره کیږي اولنې خبره خدا ده چې ظاهره خبره ده چې ټوله توجه دې طرف ته ده او په دې کې مونږ دا کتلې دي چې دا کم پیسو خبره دی کیږي نو یو خبره خدا دلته کلیر کول په کار دي چې دلته دی وی چې مونږ په دې کې د هرې بیمارۍ علاج دی یا څه پرسنټیج دی سمره چې مونږ کتلی دي نو په دې کې 30% چې کوم بیماری دي د هغې علاج ته او د 70% نشته دا په عوامو کې یو ډیر زیات کنفیوژن دی او دا په هاسپټلس کې تاسو ګورئ چې کله دا د روزانه په بنیاد دا جګړې کیږي دا احتجاجونه کیږي ځکه چې مریض دا وایي چې زما هر علاج چې دی هغه په دې کې شامل دی بیا هلته ډاکټرانو سره دا مسئلې راځي بل دا ده چې دا پیکیج کم چې اعلان کیږي دلته کې حکومت دا وایي چې مونږ هغوی ته دا پیسې چې کم د پیکیجز خبره شوې ده نو اول خبره خو دا ده چې دا پیکیجز چې کم دي لکه تاسو یو اپریشن چې دی هغه یو انسټیټیوشن سلویخ زر روپے پاغی خرچہ راضی تاسو ماغ سلویخ زر روپے تاسو داغی کاسٹ کم دے سلویخ زر دے او تاسو مغی تا سلویخ زر دے نو ظاہرہ خبر دے چی اغی بخپل ہسپیٹل ہم گوری اغی بخپل خرچم گوری پا دے کے ما کتلی دی چی داس ینگ ڈاکٹران چی کم داغوی دیر تجربہ نی یا داس ایکویپمنٹ چی اغا دیر لو لیول والا ایکویپمنٹ وی او پا دے کے داس ہم اپریشنوں نکی گی چی داغی بیا دیر زیاد کمپلیکیشن مخیطر آگلی دی نو دا خبر دا نوٹ کول دا چی یو خو تاسو دے تو گورے چی کم ایکچول کاسٹ دے
چې دغه کورس تاسو نه ورکوي او ظاهره خبره ده چې دا نه ورکوي نو بیا به هغه نه به تاسو ته سینئر ډاکټران اویلیبل وي او نه به تاسو ته هغه ایکسپینسیو چې اکویپمنټ دي هغه به ملاویږي. بل د انشورنس حوالې سره ظاهره ده چې پبلک ټوله توجه د دې طرف ته ده. په دې کې خو پکار دا ده چې تاسو زمونږ به تاسو ته دا یو خواست دي چې د کسان دپاره هم داسې یو هغه پکار دی، د دکاندار د تاجر دپاره هم پکار دی، ځکه چې دا ټول ځپلي خلک دي او د دغه خلکو دپاره هم که تاسو دغه د انشورنس کارډ والا غوکي نو دا به ډېره زیاته مهمه وي. بله د بی ایچ یوز آر ایس سیز خبره دلته کیږي. ډېر داسې بلکې ما مخکې منسٹر صاحب سره دا خبره کړې وه چې مونږ داسې لرې پرتې علاقې چرته چې بی ایچ یوز دي یا چرته چې د آر ایس سیز خبره کیږي نو هلته کې د حکومت د طرف هو ډېر ایکسپینسیو اکویپمنټ چې دي چې د هغې قیمت چې دی هغه په کروڑونو روپو کې وي، خو هغه مشینونه چې دی هغه خراب وي یا که هغه مشین ټیک وي نو هلته کې هغه سې ټیکنیکل سټاف نه چې هغه هلته کې آپریشن سرجری کی یا هلته کې د انستیزیا دپاره هغه خلک نی. ما په خپله داسې خلک کتلی دي چې هغوی درې درې څلور څلور کاله په کور ناست وي تنخواګانې لی، ځکه چې هغوی وي مونږ ته پیشنټ نه راځي د سرجری دپاره، مونږ ته پیشنټ ځکه نه راځي چې مونږ سره که اکویپمنټ شته نو سټاف نی او که سټاف مونږ سره وي نو هغه مشینونه چې دی هغه خراب وي. نو دا هم ډېره ضروری ده چې تاسو کوم بجټ ایښودی دی پریورټی دا پکار دی چې کوم آلریډي ستاسو دومره ایکسپینسیو اکویپمنټ دی چې په هغې باندې تاسو خبره وکړي. د ایجوکیشن حوالے سره ظاهره خبره ده چې دی حکومت همیشه د ایمرجنسی خبره کړې و. اول خو موږ په دې خبره ډیر زیات حیران یو چې دی حکومت بار د ایمرجنسی خبره کړې ده او دا خبره هم کړې ده چې د پرایویټ سکول ماشومان چې دی هغه په سرکار سکولونو کې داخليږي. اوس موږ خو نه کتل چې په تیرو دا درې کاله به موږ یاد کړو چې په دې درېو کالو کې څومره ماشومان آیا دی موږ ته دا یو تعداد خولی شي چې یا څومره ماشومان د پرایویټ سکولونو نه تاسو په ګورنمنٹ سکولونو کې راغلي دي. تاسو دې ته وګورئ چې دا موږ بار بار خبره کوو چې په سکولونو کې چې کوم بیسک نیډ دی، که موږ د واشروم خبره کوو، که موږ د باونډری وال خبره کوو، که موږ د اوبو خبره کوو، اوس په دې کې تاسو د جینکو خبره که موږ وکړو چې د جینکو چې کوم سکولونه دي په هغې کې که واشروم نی نو آلریډي زموږ په دې صوبه کې دومره انسیکیورټی ده، دومره انسیکیور دي چې ماشومه د پنځم نه شپږم ته ځي او د هغې په سکول کې تا هغې ته هغه فیسلټیز نه ورکړې نو ظاهره خبره ده چې هغه به د سکول نه بهر ځي او د سکول نه چې بهر ځي هغې ته به کمې کمې مسلې مخې ته راځي هغه ستاسو په وړاندې دي. نو کوشش دا پکار دی پریورټی باندې دا پکار وو چې تاسو هغه هغه فیسلټیز په سکول کې دننه ماشومانو ته ورکې. دې سره سره موږ کتلی دي چې تقریبا زمونږه 61% 1.8 ملیون ماشومان چې کوم د سکول نه بهر دي. دلته کې بار بار دا خبره هم کېده چې یو ماشوم چې دی هغه به د سکول نه بهر نی. 1.8 ملیون ماشومانو کې زمونږ 65% چې دی هغه جنکې دي او 35-36% چې دی هغه لکان دي. دا هم ډېره دا افسوس خبره ده چې موږ په دې ملک کې استوګ نه کوو او په دې ملک کې زمونږ د جنکو تعلیم د ودې لپاره پکار ده چې موږ پریورټی دا زموږ وي. خو د افسوس خبره ده دې سره سره سپیکر صاحب زبا د ان ایف سی اوارډ باندې خبره وشوه دا چې کوم دا سبسډي 110 ارب روپے د معاشي حوالے سره دې خبره کړې ده په هغې کې هم تاسو وګورئ چې زمونږ هغه قبایلي ضلع چې د هغې کورونه وران شوي دي او د افسوس خبره دا ده چې یو کور روان شي تاسو وګورئ چې که یوه کوټه څوک جوړوي یوه کوټه نو په هغې باندې په نن سبا وخت کې د لسو لکو نه یا د شلو لکو نه کمې پیسې نه راځي او هغې ته بیا تاسو یو لاک او دوه لکه روپۍ دا ډېره د افسوس خبره ده. پکار دا ده چې هلته کې تاجران وي، هلته کې زمونږ فنکاران شته، هلته کې زمونږ داسې کمیونټي ده. پکار دا ده چې زمونږ دغه خلک چې دي هغه هم مونږ دې کې ایډ کړو. د خیبر بینک حوالے سره پکار ده چې ټول ډپارټمنټ چې دی هغوی سره ایډي هغې ته مونږ انکریج کړو، هغې مونږ مرسته وکړو. او د دې نه علاوه د این ایف سی خبره چې فائنانس منسٹر ناست دی ډېره مهمه خبره آلریډي په دې باندې خبره هم شوه چې دا دا داسې څه خبره ده یا ولې زمونږ داسې دلیل کمزورې دی چې مونږ کامن آف کونسل خبره کوو د سی سی آی خبره کوو په هغې کې فائنانس منسٹر زمونږ چیف منسٹر صاحب ګورې جی دا زمونږ شیر چې کم دی زمونږ شیر چې دی دا هر کال چې دی دا سیوا کیږي. خو تاسو وګورئ چې مونږ که د دې خبره کوو نو زمونږ شیر دا په تاریخ کې په لومړي ځل مونږ اورو چې دا شیر چې دي چاته به د پاپولیشن په بنیادی چاته به د پسماندګۍ په بنیادی دا کم کیږي. دې نه علاوه د چشمه رایټ مونږ واړه رالوی شو زمونږ مشران دا خبره کوي اوسه پورې د چشمه رایټ حوالے سره تاسو وګورئ که دا جوړ شوی وای نو زمونږ به سمال ډیمز وو، زمونږ به د پښتنو روزګار مسلې دي، زمونږ د ځوانانو مسلې دي، زمونږ د تعلیم دا ټولې مسلې به زمونږ په خپله صوبه کې حل کېدې. مونږ د ای جی این قاضی
فارمولا خبره کو زمونږ شپګنیم سو نه زیات شپګنیم سو عرب روپے زمونږ د وفاق تکیږي دا سری زندي چې زمونږ وفاق او په صوبه کې هغه کوارډینیشن ولې نشته مونږ په دې خوشاله چې په وفاق کې حکومت ته په صوبه کې حکومت ته کپتیر حکومتونو کې مونږ ته څه قسمه مسلې راتلې نو مونږ ته ویل کېده چې دا د وفاق مونږ سره نه دی دا تاسو خوش قسمت یې چې تاسو ته پړومبي ځل الله دا موقع درکړی دی او په کار ده چې تاسو د دې نه فایده اخیستی وې چې دا پیسې تاسو ولې مونږ ته نه راکوې دا زموږ آئینی حق دی دا زموږ قانوني حق دی دا زموږ جمهوري حق دی او په جمهوري ملکونو کې کله هم داسې نه کېږي چې تاسو هغه صوبې چې کومې آلریډي پسمانده دي ځپلې شوې صوبې دي فرنټ لاین دی د ترهګرۍ خلاف کار شوي دي په کار دا دی چې په دې بجټ کې د عوام دوست بجټ خبره کیږي خو که دا بیلنس بجټ وي نو هم به مونږ ویلي وو یقینا چې عوام ډېر زیات مایوسه دي د دې بجټ نه د پارلمنټیرین په حیث به زه دا خبره کوم چې په کار دا دی چې مونږ په دې باندې خبره وکړو او سوچ دا وکړې چې په 2002 کې ستاسو یو ممبر ناست و یو ممبر نو دا دې تم تاسو سوچو کې چې دا کوم حالات دي نو خدای مکه بیا دا حالات رانی شي ځکه چې په 2002 کې ستاسو یو ممبر په اسمبلې کې نو دې تم خیال ساتي دا مو وایي چې نورې پاټې بدري او سلور وي او کوشش دا کول پکار دي چې مونږه وایند اپ کیجی وایند چې مونږه زجی یو د زنانو حواله سره انشورنس حواله سره جې تاسو یو د زنانو حواله سره د ډیسکریمینیشن خبره کوم دا فلور دی دا اسمبلې ده په دې اسمبلې کې د ټولو نه سنجیده یا بزنس کسو کروڑی هغه زنانه روڑی خو تاسو په دې بجټ کې وګورئ چې زنانه څومره اگنور شي وي دي تاسو په دې بجټ کې وګورئ چې زمو پسمانده علاقې زمو قبایلی ضلع چې دی پاغه کې زنانه اگنور شي وي دي نو دا می تاسو ته خواست دی چې کوشش دا وکړئ چې تاسو خبره د زنانو کوي په پارلیمنت کې ناست زنانه چې دی تاسو اگنور کوي نو هغه زنانو د پاره به موږ څنګه خبره کوو زه د سوشل ویلفیر ډیپارټمنټ حوالی سره ډیره زیاته مایوسه یم چې ډیپارټمنټ ته فنډ خو ملاویږي خو هغه هغه نشي یوټیلایز کولی نو چې کله فنډ نه یوټیلایز کیږي نو زما په خیال دا به تاسو بیوروکراسي او د حکومت نااهلي وي شکریہ جی ډیره مننه تھینک یو